سلام علیکم. در شو که نه؟ که ډارېږې څه در نشته. څنګه یې وروره ښه یې خیریت ده؟ خیریت خیر. نوم دې څه شی ده؟ نوم مې ویس محمد ناصري ده. ویس محمد ناصري کوم نه یې؟ د هغه د ناصري. او د کوم ځای نه یې خپله؟ همدا خیروخیل وي که نه. خیروخیل لغمان. او ته لغمانی یې؟ زه لغمان. وایي لغمانیان ډېر چالاک دي. والا نو دا خو بس کله کله چالاکي هم کوو. ما باندې چالاکي کوی سې؟ تا باندې چالاکي نه سو کولی ځکه ته خو مېلمه یې. ځکه زه پغمانه یم ته لغمانی یې. دا خو معلومه خبره ده نو ته به پغمانه یې او زه هم لغمانی یم. ښه یو بل ته به جوړېږو. والا نو جوړېږو ولې نه جوړېږو. کېږي نه سو. یاره پهلواني مې نه ده کړې. بس نو وډارېدې. ښه چای دې کوو دا اوس؟ دغه هغه کومه د رومیان د جوې پسته ومسي دا لږ لږ پروت یې برابر یې کړه. پروت یې برابروي. ګلان یې خو کړي هغه یې هم کړي که نه؟ رومي باندې دي ټول رومي دي ماشاءالله انشاءالله سږ کال یې د هغې نه څو میاشتې بعد راسو نو هماسې ښه یو کلکه سراته وراکړي. دا تقریبا د روزې په 15 باندې شلم باندې ناست روژه کې نو څه رقم یې وخورو چې روژه ماتې درته رسو؟ بل وخت برابرېږي نه که نه. خو بعد له اختر نه هم کېدی شي څه و بعد له اختر هم ستا و کور چېرې ده کور؟ کور دغه بر وړاندې کلی ده د مونږ. آرامي خو د امنیت انشاءالله تر اوسه ارامي. کور ته به درسو در سره. ولې نه زما مېلمانه زره کدوګله یم پاخه کې مونږ ته او نور چای لرو؟ دا د لوبیا هم لرم پیاز هم لرم کدوان هم لرم هر څه شته بس. هر څه شته انشاءالله. ټول ځمکې د خپل دي که څنګه؟ نه ما خپله دغه لږ زرکۍ ده دا نور خو د ډېرو دیکانانو دي. د دیکانان ته اوس دیکان یې که د ځمکې خاوند یې؟ نه زه یو دیکان یم. دیکان یې د خپل ځان ته ځمکه لرې؟ نو لرم خو بس هغه پلار ته مرخصي کړې ده. زه لکه له پلار نه بېل یم دغه مې ځان ته کرلی. پلار دې لکه څه ډېر کم هغه یې درلوده ځمکه؟ او هغه ځمکه کمه وه بس هغه مې هغه ته خوسي کړې او زه ورځ دې چلیږي انشاءالله؟ انشاءالله ښه ده او ګزاره هم پرې کېږي. نو موږ خو د کابل نه راغلو چې د تاسې احوال واخلو. ښه کار مو کړی که بد؟ یاره دا خو ښه کار کړی ځکه چې تاسې د موږ حال اخلئ او دا خو ښه کار ده. نو ډېره مننه ویس محمد ورور. په مخه خیر اوسې خیر اوسې. توت پاخه سوي نه دي؟ نه والا وروره تر اوسه خو توت نه دي پاخه. څونه وخت پاتې چې پاخه سي له خیره؟ یاره دلته نو د سرطان 15 کې پخېږي داسې یو 15 ورځې پاتې دي ورته. بعد له اختر ته پاتې کېږي که نه؟ اختر ته پاتې کېږي خو کم کم پاتې کېږي. خاصه توت دې تویېږي بیا جوزا بادونه څه راسي دلته تیز بادونه یې هغه یې تویېږي. خیر روژه کې وخت دی ده نو؟ او روژه کې وخت ده او موږ به روژه یو. موږ به روژه یو. تاسو خو ښه ده چې نږدې یاستئ که نه؟ چی شي ته نږدې یو موږ؟ همدلته که نه؟ توتو ته نږدې توتو ته نږدې خو څه خوړی نه شو څه به یې کوو. که روژه ماتې ته راسو نو دلته روژه ماتې کوي څوک د ځمکې په سر دهقانان؟ هو کور ته ځي؟ بعضې کور ته هم ځي. اکثره دلته پاتې کېږي ځکه په دې باندې اوبه لګي او داري کوي که نه د ورځې اکثره اوبه نه وي نو بیا دلته روژه ماتې هم دلته کوي. اوبه له کوم ځای نه تاسو اوبه لګوئ بیا؟ اوبه د کابل سیند نه راځي. د بر سړک هلته یو پلچک د سړک لاندې تېر شوی د همغې نه اوبه راځي. یعنې هغه ځای نه چې اوبه راځي که نه اوچت ده تر تاسو ځمکو؟ او هغه جګ ده هغه سربند ده. سیند غوندې نه ده که نه؟ همدغه سیند غوندې نه ده هغه سربند ده جګ ده. اوبه به ډېرې باید دلته که نه؟ اوبه ډېرې دي کابل سیند ده خو په دغه په اوس وخت کې که نه دغه اوبه ډېرې موږ سربند خراب کړي. بیا چې کله اوبه وچې سي د موږ سربند بیا جګ پاتې سي بیا هغه وخت کې اوبه نه وي اوبه لږ کمبود کوي که نه نورې اوبه ډېرې لږ زره کمبود کوي که ډېر؟ داسې یو میاشت که درته وخت کې کمبود کوي. په دې باندې کمبود کوي چې که موږ سربند جوړ کړو هلته بیا اوبه ډېرېږي وړي او که جوړ یې نه کړو نو بیا اوبه نه وي. خو داسې یو دروازه که ورته جوړ کړي څه نه که نه څه اضافه لاړ سي او هغسې وختو کې تاسو ته ذخیره سي نه کېږي؟ دغسې کېږي خو دلته مځکې لږ دي په هغې باندې ډېر مصرف راځي. که دولت موږ سره کومک وکړي ولې نه کېږي بیا کېږي. رښتیا یعنې امکان یې شته چې تاسو همیشه اوبه ولرئ داسې یو ځای جوړ سي؟ کابل د سیند په سر پراته یي دلته 100% د امکان شته داسې موږ نه تاسو باید تاسو ته اوبه ضرورت نشته زما په فکر دا اوبه باید پاکستان ته لاړ سي ځکه هغوی ضرورت لري دا اوبه ته. ضرورت په دې لري که نه چې هغوی کار ترې اخلي موږ کار ترې نه اخلو. موږ ملک وران ده د ملک هغه مشران چې کوم دي هغوی د خپل جب لپاره کار کوي هغوی د هېواد لپاره هغوی پاکستان باندې زړه سوځوي ځکه وایي که دا اوبه تاسو ته یې جوړ کړي که نه داسې لاره جوړ کړي چې تاسو مصرف کړي بیا هغه بیچارهګان څنګه وکړي؟ امکان دی غریب خلک دی فکر وکړه د ملل متحد نه او د څه ورته وایي نړیواله ټولنو نه پیسې هم نه اخلي هغوی د مهاجرینو په خاطر
هغه څه وکړي بیچارهګان امکان دی ولري همدغه خبره سي د موږ مشران کېدای سي هغوی نه پیسې واخلي هغوی ته اوبه پرېږدي که نه زړه سوځوي پیسې خو نه اخلي زموږ مشران هېڅ پیسې نه اخلي خصوصا دا رشوت دا لږ زره ځان ته دی خوا خوا دا کارونه نه کوي دا تور ده که لګوي ته دا به زه درته د تاریخ په اوږدو کې د موږ باندې دا کارونه سوي دي تاسو یې موږ شاه شجاع وګورئ هغه هم پیسې نه اخیستې ولې انګریزان راوستل صحیح ده تاسو امیر عبدالرحمن خان وګورئ هغه هم پیسې نه اخیستې ولې د چلستون په ماڼۍ کې د ډیورنډ کرښه لاسلیک کړه یو څوک چې د موږ د هېواد یوه برخه خرڅولی سي هغوی دغه خپلې اوبه نه سي خرڅولی که بیا یې نه خرڅوي اوس پاکستان نه پرېږدي چې موږ پرې بندونه جوړ کړو موږ ترې نه کار واخلو تاسو یې کونړ سیند باندې بندونه ګورئ که نه انډیا کوشش کړی ده چې جوړ کړي د افغانستان حکومت ولې پاکستان په بار باندې توغندي دی موږ په هېواد باندې په کونړ توغی علت یې همدا ده چې هلته د موږ بندونه جوړ نه سي او موږ د اوبو نه استفاده ونه کوو تر څو دوی ته همداسې لاړې سي دا اوبه خبرې خو ډېرې دي چې کوو به نه اما زما په نظر سره لکه تاسو غوندې ځوانان د لغمان جلال آباد خصوصا مشرقوالان که ځوانان یو بل سره جوړ نه سي که نه حداقل 100 نفر 1000 نفر 15000 نفر دا یو ټولنې جوړ نه کوي تاسو که نه دا بعضې کسان مشران څه دي هغوی دوی ته مجبور نه کوي چې تاسو ته مثلا بندونه جوړ کړي د امنیتي له لحاظه بعضې نور کوششونه دلته وکړي ګوره څومره ښه ښایسته ځایونه موږ لرو تاسو که دغه کارونه کوئ بل څوک به نه کوي سبا ورځې ستاسو ماشومان کم پیدا سي تاسو به نه یې همداسې مشکلات سره به مخامخ یې او لاره یې دغه ده چې موږ خپله کوشش وکړو بالکل دا خو دا له یو وبخښئ پارسي کې یو ضرب مثل دی وایي مال ته وشکو همسایې ته دوز نګي موږ خپله باید یو کار وکړو ځکه له بل چا نه خو توقع نشته نن سبا بالکل دا خو د پښتو مې یو متل ده که نه د یو لاس نه ټک نه خیزي که موږ دولت سره ودرېږو او دولت موږ سره ودرېږو په ګډه باندې به ډېر ښه کار وکړو که نه خو دلته اوس دغه د بې اعتمادۍ فضا چې ډېره سوې دولت په ولس باندې اعتماد له لاسه ورکړه ولس په دولت باندې ورکړی ده که نه دا هم خبره بیا سیاسي کېږي د ځینو بهرنیو کړیو لاس داسې داسې سوي دي که نه خو که چېرته موږ له دولت سره ولس ودرېږي او دولت له ولس سره نو دا ستونزه انشاءالله حل شي اوس دا راته وایي چې تاسو څه کوه دلته ناست وئ ولا دلته خو موږ اوس د چا خبره نو زړې ښځې بیا د زړه غوښې هم خوړلې نو د رومیانو بوټي وچېږي د دې تداوي نسته نو همدغه م ویلې چې ولې وچېږي او څنګه وچ سي که نه په همدې هم بحث کوو که محله موږ پیدا سولو راکله او په دې ټیم کې تاسو مېلمانه او موږ جلال آباد ته چې لاړو که نه بعض ځایو کې مثلا ځوانان ټول سوي وو زیربغلیانې درلودې یا تولۍ درلودې یا مثلا شیرونه یې ویل ټپۍ یې ویل تاسو څه لرئ موږ ته موږ خو ولا څه نو کېدای سي دلته به چا سره ټپې مپې د ټپو لپاره دغلته دغه ګیروال ډېرې دا صوفي صوفي بس راځه نو راځه نو زړه مې بادام غوندې سوری ده و د وینو څاڅکې ترې ځي ترې مړ به سمه خدای دې نه کوي یا جانانه څه در باندې وشوه هغه ونه شول څه زما په زړه کې ونه جانانه لاړې اسمان شوې اسمان سې ځمکې ته راځي قیامت به وینه او څه د څلور سترګو یې جنګ سي یو وطن ګل رنګ سي رنګارنګ سپړي ګلونه یک ثابت بربد مات شي که مات شي که نه و زما ډوکې بېلتانه وچ کړي دي نه یا حلالولو ته مې بیایي یا د بېلتان کساب په لاس نیولی یمه یاره نو موږ بیخي اسمان ته د وخېژولو کښېنه اوس موږ بېرته کته که والا صوفي تا خو بیخي موږ هوا دې ټوله کړه دا ته یو بل هم څه راته ونه وایي نه کېږي والا دغسې یو بل هر شی رښتیا واده دی کړی کوم یو دی بچیان دي دلته څه بچیان هغه د ځوان آفرین نام خدا او صوفي یو خبره به درنه پوښتنه کومه اول خو راته وایي څو کلن یې
یاره 23 کلن 29 کلن به وي 23 کلن یې ځان دې خراب کړی لکه چې میان وي داسې معلومي نه میان نه یم داسې خراب کړی یې که نه نه میان نه یم یو تکلیف لرم میان وې مخکې نه نه وم تکلیف دې همدغه ده چې میان یې نه نه وم ناروغ یې بیچاره هو ښه انشاءالله ښه ژوند خو لرئ کور کې ښه ژوند لرم شکر ده الحمدلله ډېر ښه ځوانانو ودرېږئ نو چې صوفي موږ ته یو بل شش ورته وایي نو ټپۍ وایي ټپۍ ورته وایي نو که نه څه شی چې وایي موږ بس دی که نه عبدالله جان ناصري سمه ده که نه عبدالله ناصري موږ ته همداسې ده که نه عبدالله ناصري خو سمه ده واوروره خو ته راباندې تکراروي ما فکر کاوه چې خو عبدالله جان هم سمه ده نو چې جان پکې اضافه کړو ښه به وي نو ښه یو بل شی هم راته ووایي نو بیا به لاړ شو موږ له خیره چی به درته ووایم نوره خو ډبې هم درته وکړې داسې یو شی وایه زه میان یم ګوره میان وم باچای تخم په کار نه ده وزه د اشنا وصال په خاورو قبلوما یا زما د زړه ناچاره رنځه نه د دارو ستا نه د حل ویلی سما راځه چې دواړه سره لاړ شو یا به یاران شو یا به دواړه خاورې سو نه راځه چې دواړه سره لاړ شو وروسته خبرې به سپین ږیرې خلاصوي نه لره سبیلتونه غمجن دې کړمه و زما د سوي زړګي ما خلاصارونه غمجن دې کړمه لره سبیلتونه غمجن دې کړمه نور مې د سوي زړګي ما هزارونه غمجن دې کړمه یاره مه خرابېږې ډېر ښه ډېر ښه ډېر ښه ناصري وروره ښه موږ ته څه خدمت شته د ټولو په نمایندګۍ ته لاس راکړه ډېر ښه او بیا به انشاءالله یو څو میاشتې بعد بیا به راسو بیا به خبرې وکړو خدای پامان خدای پامان منطقه خیروخیل هستیم و به طرف کابل در حرکت با دو طرف سرک تعداد خیمه های وطندارای کوچی ما برافراشته شده و همینجا فکر میکنم دیگه که زندگی میکنم به همین خاطر هم گفتیم که همینجا گپ بزنم امرایتان آل آرام آرام نزدیکشان میشیم نمیفهم که اجازه میتونم امرایشان گپ بزنیم یا نه اگر اجازه ندادن این مقدر کافی است اگر نه که اجازه دادن خب باز گپ میزنیم بخیر امرایشان و شما هم شاهد خود بودین رسیده الک سر از واقعی اون څومره ښایسته کالی بزن که در رضت دلته نوم د چی ده نوم د چی ده دا کالی چا درته ګنډلی ها کالی چا درته ګنډلی خبرې کوای نه سي ولې ته خبرې کوای سي نوم د چی ده محمد جان مخکې راځه نو څو کلن یې څو کلن یې اووه کلن کومه د غاښونه دي نه دي اچولي اچولي ښه اوس ته څه کاره یې څه وظیفه لرې څه کاره یې اوس اوریان بیا یې چیرې بیا یې کته یې بیا یې سهار د چای خوړې رښتیا وایه چای دې خوړلې چای که شیدې شیدې نور د مخکې راسه ولې تښتې رانه ښه غرمه دې چای خوړلې چای غرمه هم چای چکې او سهار هم چای چکې رښتیا وایه نه شیدې دې نه دې خوړلې او نور خیدک پنیر شی دې نه دې خوړلې
ته ټول ووی راته وایې یو خبره ته به راسره غږېږې نه د دې عکس ته نه واخله بس ښه زموږ مشر ماما به یې نو که حاجي صاحب ده څنګه یې حاجي صاحب ښه یې خیرات ده مونځ یې کوه مخکې ښه ستا نوم څه شی ده ماما زما نوم څه کوې دا خلک دې وپېژني که نه چې دا کوچی ماما څه نوم لري داسې نه چې دولتو ته مې خپور کړې دولتو ته چې خپور شي نو دا څه خبر ده ولې بده ده چیش بده یې چیشکې ده بده ده چې موږ له کابل نه تر دې ځي پورې تاسې په خاطر راغلي بیا کوچیان نور پورې خاندي کوچیان نو څنګه دښته لیوني ته ګورو چې په ټیسونګو کې غږېږي دا موږ لیونیان یو چې هره ورځ غږېږو ته خود لیونی یې چې موټر دې هلته پرېښي دلته راغلی هلته خو ډریور ده ورسره نو که ورک شي موټر دی خیر دی ور یم دا لیونیان سره خبرې وکړه وبې کړو سره اوس د نوم راته وایه نوم څه کوې خو نوم به پرېږدو بې نوم ماما سمه ده سمه ده چې نور پوښتنه کوه کوچی کورنۍ کې پیدا سوی او کوچی کورنۍ کې ژوند هم کوي تر اوسه مکتب دې نه ده وایي نه مې ده ویلی او ډېر د چای خوړلي ډېر مې چې شیشته مې زړه سوی دمغه مې خوړلي مثلا ژوند کې د ډېر څه شی خوړلی چا شي ته مې زړه سوی کمای مې نه ده کړی کوچ دې ډېر خوړلی کرت تا هم کرت ډېر خوړلی نه ما نه دي خوړلي کوچ دې خوړلی څو کلن څه وایي یم به یو 55 به یم شاوخوا 55 هلته کابل کې دارالمان کې یو بل هلته هم کوچیان ژوند کوي نه پوهېږم پېژنې که نه شارک خواته هلته یو ماما و 15 کلن نام خدا تر تا ځوان هغه به عمر ښه تېر کړی نو خرابه تېر کړی مقصد هغه هم کوچی دی ته هم کوچی او دا ماشومان مکتب خو نه وایي تاسې قرآن شریف شی خو وایي شریف هم نه وایي ولې جای نشته جای نشته ورته په قرار نه وي بس غریبي ده مالو سره ګرځي نه نام خدا تر ټولو روزګار یې تاسې کړی مالو ته ګور راشي چیرې ملا چیرې ده و نه خو ته چې هره ورځ هر چیرې ځې نو دغسې یي نو خو یو چې د ځم یو ځم یې کوم وخت برابر شي ویې وایي نن څوک نه پرېږدي څوک دې نه پرېږدي دا وطن چې نه دي دا وطن ټول دي خو تاسو درسته افغانستان نیولی یو ورې کندوز ته ځئ یو ورې لغمان ته ځئ یو ورې پغمان ته ځئ والله دا ټول کوچیان دغه کلي هر هغه یو سندره مې یاد شو نه پوهېږم نن هلته مو شپه یي هغه څه رقم د مانه هېر شو د غریب شپه هر چېرې سو عمل تاسو چې ودونه هم کوئ همداسې خیمو کې نو داسې خیمو کوټې همداسې خیمو کې نه کوټې نه لرو کوټې خو همدا خیمو نه مو کوټې جوړ کړي یوه خیمه ځان ته بله پیدا کړي که نن ټکړه سي ځان ته یو خیمه پیدا کړي که نه ما یو خیمه یوه خیمه کړي دا عجیبه ژوند ده ژوند نه ده ورک یې ډېر پرې په عذاب یې دې ژوند کې خدای رحم وکړي نو ډېره مننه خدای په امان ډېره مننه خیر اوسئ تشکر از اینکه تا این لحظه بیننده گزارش بودین. اگر میخواین گزارش های قبلی بنده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین گزارش های آینده را بیننده باشین اینجا را کلیک بکنین و اگر میخواین با شبکه جهانی آریانا همیشه باشین پس ما را سابسکرایب بکنین.